تزلوشم لدو عازم چیز کی تو باندے فخر کبھی چیز کی تو باندے فخر کبھی حق سنگین بچے دستازیم حق سنگین بچے دستازیم زنجیرونو کی تڑلی شسو زخو فولادین فولادونا کلا بخل مندلی شخوڑلی شسو اے سما مورے دا وطن خاورے ستا تسڑو شند دو آزیم اے سما مورے دو وطن خاورے سر درنا خوب نما وطن استا مرے پرنشی تڑے دزالمان و زنزر صوب نما اے سما مورے دوطن خاورے ستا تسلو شندر دو آزیم اے سما مورے دا وطن خاورے ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه نسیم لیوال یم او د کمرې په برخه کې زیارت خان ته تخیل دی درنو اوریدونکو زنګړې مرکه ده په دې مرکه کې زموږ سره د خوستا امنیه کمانډان سامنوال اختر محمد نورزی میلمدانو ورته د پکړنو او پرمختګونو او حکومت تګلارو چې د خوستا امنیه کمانډنې کې کوم کړنې سرته رسوي نو په همدې ور سره خبرې کوو نو تر اخیره پر زموږ سره ملتیا وکړي کومان صاحب په خبرونه کې تاسو ته هرکلی وایو مننه تاسو ته هرکلی وایو تاسو تخنیکي همکارنه مننه تاسو د تلویزیون نه مننه خوشاله اوسئ کومان صاحب کا لومړی تاسو د خپل ځان په اړه راته وایي چې د کوم ځای دا چې موږ مو پیژنو ورسره په څنګ کې څومره دندې مو ترسره کړې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو یا په مرکز کې د لویو بخول کې خدای په سپیڅلي نامه زه اختر محمد د الحاج نور الدین زازی زوی د پکتیا ولایت د غونځی احمد خیل د کلی اصلي اوسیدونکی لمړنۍ زده کړې ثانوي او لیسه مې په کابل کې سرته رسولې بیا د پولیسو په اکاډمۍ کې د لیسانس تر کچه مې زده کړې وکړې وروسته د هغه نه مې په دنده پیل کړی د هلمند ولایت د کندوز ولایت تخار ولایت لوګر ولایت پکتیا ولایت کې مې دندې ترسره کړې دي د لوړو زده کړو دپاره بیا د هیواد څخه بهر تللی یم په دې قومانده نیت پرشته کې مې بهر زده کړې کړې دي بیا مې یوه اختصاصي زده کړه د جیورو پېژندنې په انستیتوت کې چې د هندوستان
په مرکز ډیلی کې دی د کریمنولوژي په رشته کې زده کړې وکړې. اختصاصي زده کړې مې د مخدره توکو په ضد په مبارزې کې په روسیه کې ترسره کړې دي او همدارنګه د مهاجرینو په برخه کې مې په نړیوالو سیمینارونو کې ونډه اخیستې او په دې هکله مې درې کاله د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د جنایي جرمونو سره د مبارزې د عمومي بریاست کې یو عمومي مدیریت و چې د مهاجرینو د تثبیت هویت په نامه یادېدو. هلته مې زده کړې کړې او د افغانستان د مهاجرینو په هکله مې ډېر زیات کار کړی تر دې چې د نړۍ په ټولو هېوادو کې مې د مهاجرین تثبیت کړي دي. هغه مهاجرین چې دایمي استوګنه لري او کسب تابعیت یې کړی دی، هغه مهاجرین چې موقتي استوګنه لري د څو کلو، هغه مهاجرین چې بې سرنوشت دي، د دغو ټولو ډیټابیس مې جوړ کړی دی، د دغو کورنۍ نومونه او هغه افغانان چې ترکیې تابعیت یې کړی دی او هغه غیر افغانان چې د افغانستان تابعیت یې ترلاسه کړی دی، په دې هکله مې ډېرې څېړنې کړي دي، کار مې کړی دی او دیتا مې ورته جوړه کړې دي چې الحمدلله نن که څوک دفتر ته مراجعه وکړي په ډېر سادهګۍ سره به وکولی شي تر هغه وخته پورې چې زه وم چې څومره مهاجرین مونږ د نړۍ په ګوټ ګوټ کې لرو، د هغو د هویت په هکله دی، حتی د هغو هغه مهاجرین چې کله راشړل کېږي به یا د هغو هېوادو څخه د هغو د قوانینو په اساس راایستل کېږي، د هغو شمېره تعداد او هویت ټول هلته سم. کومندان صاحب، دا چې تاسو د خوست امنیې کومندان په صفت معرفي شولی، نو ستاسو کاري پلانونه به څه وي؟ که خدای کول انشاءالله، ما ښاغلي جمهور رئیس ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی ته د کورنیو چارو جناب وزیر وایس احمد برمک او لومړی مرستیال صاحب ته امنیتی ارشد مین ته او ټولې رهبرۍ ته مې دا ډاډ ورکړی دی چې زما د کارونو په لومړیتوب کې به د فساد سره ډېره جدي او قطعي مبارزه وي، د مخدراتو توکو د استعمال خرڅلاو سره به ډېره کلکه مبارزه کوم او یو ډاډمن امنیت به د خوست شریفو او نجیبو خلکو ته په تامین کولو کې به خپلې ټولې هڅې د ټولو امنیتي او دفاعي ارګانونو سره په شریکه پلي کوو انشاءالله. او دا د وژلو چې په خوست کې داسې تقریبا داسې یو هنانه ګرځېدلې دی، د قتلونه ځن هغه قتلونه دي چې میراثي پاتې دي خوست کې، په دې هکله به انشاءالله تعالی چې د علماو سره د مدني ټولنو سره او د مطبوعاتو سره په شریکه داسې یو برنامه انشاءالله تعالی چې د حبیبي صاحب تر مشرۍ لاندې را جوړه کړو، د هغې لپاره یو پلان لرم چې موږ د عامه ذهنونو ته دا خبره ور ورسوو چې زموږ ټولې کړنې باید د قرآن عظیم الشان د احکامو په رعایت سره وي او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د حدیثو په رڼا کې او د موضوعي قوانینو په رڼا کې. که چیرې یو قاتل په خپل وخت کې یو قتل کړی دی او بیا دا قاتل وروسته مړ شوی دی، نو د قاتل د قتل مرګ سره سم جرم پای مومي، مګر بدبختانه چې زموږ په ټولنه کې د هغه د لمسۍ څخه غچ اخیستل کېږي، خاندا چې جرم یو فردي عمل دی، هم د اسلام د مبین دین د لحاظه هم د نافذه قوانینو له اړخه جرم داسې عمل دی چې یو شخص یې کوي، د هغه په اتهام که څوک نه وي ورسره شریک نو هغه مجرم ګڼل کېږي، نه د هغه کورنۍ او د هغه پاتې شوني. بدبختانه چې دغه رواج هم د اسلام د مبین دین سره په مغایرت کې قرار لري، هم د نافذه قوانینو سره په ټکر کې، خو عامه پوهاوی ته ډېر سخت ضرورت دی. او په دې هکله زه د محترمو د خوست د علماو او دیني شوراګانو څخه چې هلته د حج اوقاف د عمومي ریاست په چوکاټ کې کېدای شي کار وکړي، په عامه توګه د ټول ولس څخه په خصوص د مدني ټولنو څخه او د ځوانانو څخه زما دا هیله ده چې دغه زموږ کورنیو ته کلو ته بانډو ته ورسوي چې دا عمل د اسلام سره او د قانون سره په مغایرت کې دی. که څوک ځان مسلمان بولي او د اسلام دین پابند بولي او هغه په ټوله معنا سره په ځان مني،
زما هیله تر دا دی چې لطفا قرآن ته مراجعه وکړي او نافذه قوانین رعایت وکړي تر څو وړي په آخرت کې رستګار شي. دا به د بیې حالت وي. قرآن عظیم الشان حکم کوي وایي د قاتل قتل قصاص دی، اما کوی بخي دا بهتره دی، دیت تر واخلئ. حال دا چې د قرآن سره چې که په ټکر کې موږ عمل کوو نو فکر کوم چې دا به د اسلام د دایرې څخه د وتلو او یا د داسې یو سری تخلف وي. د الله په نزد باندې هیڅ عمل تر قتله ډېر با ارزښته نه دی، یعنی ډېر جزا هغه چې شدیدترین لحن سره قرآن هغه منی کړی دی هغه د انسان د نفس قطع کوي. حکومت صاحب، په دې وروستیو کې امنیتي ستونزې زیاتې شوې دي په خوست کې، نه ستاسو تدابیر به څه کېدی؟ زه پوهېږم چې ستونزې به په خوست کې زیاتې شوې وي، خو دا د ستونزو د حل لپاره یوازې پولیس هم کافی نه دي، د خلکو همکاري دا ډېره اړینه ده. ځکه چې هغه پولیس چې مولولو هغه د هر سړي په کور او په دوکان او بازار او د ده په کرونده کې نشته وظیف کېدلی چې د ده د کروندې څخه حمایت وکړي چې د هلته په ارامه اوړو. مګر موږ خپل مکلفیت په ډېر جدي توګه په نه ستړي کېدونکې توګه ادا کوو. خپلې ګزمې او پیری مو زیاتې کړي دي، لاغونه به کنترول کوو دوامداره، د خپلو مسؤلینو به پوښتنه کوو او کله چې یوه پېښه کېږي د هغې به ډېر کلک جاج اخلو تر څو وکړو چې هغه فایل راپیدا کړو. خو تر ټولو نه وړاندې موږ باید وقایوي حالت راغوره کړو چې خلکو ته عامه پوهاوی ورکړو. کله مو چې عامه پوهاوی ورکړو د جمع د جرایمو سطحه به راټیټه شي. کومند صاحب، ډېری وخت په د پولیس باندې د خلکو باور په دې هم کمیږي چې دلته مجرمین ولې ولاړ شي او د رسنیو ته وښودل شي او سبا په بازار کې ګرځي او بیا هم هغه جرم باندې لاس پورته کوي، په دې اړه به ستاسو اقدامات څه وي؟ زه فکر کوم دا عمل کار چې ترسره کړي د خپله مجرم دی. د مجرم خوشي کول یو د یو مظنون خوشي کول چې په قانون کې تصریح راغلی وي د هغه د جرم په هکله. جرم داسې تعریف کېږي چې کړنه او نه کړنه د هغه عمل چې مخکې د کړنې نه د قانون لخوا تصویب شوي وي هغه جرم ګڼل کېږي. لکه د چا د مال غلا کول او یو مور چې خپلې اولاد ته پۍ نه ورکوي دا جرم دی، نه کړنه یې دا دی. یوه مور خپل اولاد ته همدان بدون د دې نه چې کوم معذرت ولري که چېرې پۍ نه ورکوي دا جرم دی په قانون کې. نو که څوک دغه سې خلک بیا خوشي کوي نو خپله په دې عمل کې ښکېل دی او د ده عمل د قانون سره جرم بلل کېږي او دا باید مخیزه شي. خو زه د خوست شریف و نجیب و باتور و او په وطن مینو خلکو او مجاهدو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله وروسته تر دې به نه کېږي. او که چا زمونږ په وظیفو کې ډېره مداخله کوله انشاءالله چې دغه د خوږو زړورو باتورو او خپرونکو مطبوعاتو د لارې به اول به د دوی سره مشوره وکړو چې د دوی عزت او حیثیت تر پښو لاندې نه شي. او که نه وو نو بیا به مطبوعاتو ته ور وپېژنو، عدلي ارګانو ته به ور وپېژنو، د ولایت مقام ته به ور وپېژنو. دا به د خلکو سره شریک کړو چې نور خلک د دې زغم نه لري چې دوه کسه هغه خلک چې خپل مسؤلیت نه شي ادا کولی د نورو د مسؤلیت د ادا کولو مانی ګرځي، د هغو سره د ولرس د قوم د عدلي مراجع د تصمیم ونیسي او د هغو په هکله خپله پرېږدي. حکومت صاحب، که چېرته ستاسو په اداره کې نه ستاسو په د پولیسو په لیکو کې څوک د مجرم سره په جرم تورن شول، یعنې دوی هم ورسره په جرم کې ګډون کوي، یعنې ورسره معلوم شول چې دی هم په جرم کې ورسره شریک دی، ستاسو کړنې به څه وي د دوی؟ ما پرون هم د ولایت په مقام کې د خپلو سپین ږیرو قومونو مشرانو ځوانانو او مدني فعالانو علماو مجاهدینو ته دا وویل چې که چېرې زموږ په پولیس اداره کې داسې یو څوک وي چې د جرم یا مجرم سره د شراکت هغه تثبیت شي نو تاسو ته زه ډاډ درکوم چې دا به دغه سره یو ځای عدلي مراجعو ته سپارل کېږي تر څو د دوی په هکله هسې پرېکړه وکړي چې زموږ د پولیسو دپاره پند او د نورو لپاره عبرت وسیله وګرځي. افغان صاحب، ډېری وخت په ځینې سیمو کې لکه د ښار یا په لرې پرتو سیمو کې د نشه یي موادو خرڅول کېږي، ویل کېږي چې د پولیسو لخوا
د دوینه پیسې اخیستل کېږي په علني ډول خرڅېږي خلک ورځي کورونو ته یعنې هغوی نه د مزیره نشه چې ده که نه دا په پیسو رانیسي نو ستاسو اقدامات به څه وي او هغه کسان چې رښتیا هم دوی د نشه یي موادو نه پیسې اخلي نو نور رشوتونه خو پرېږده چې دوی د نشه نه هم پیسې اخلي نو په دا کې به ستاسو جدیت څه وي او غبرګون به هم څه وي زه ان شاء الله د یو مېړني ولس ته ډاډ ورکوم چې ډېر ژر به د نشه یي توکو لمنه د دې ښار نه د دې ولایت نه ان شاء الله سره ورکوو او هر هغه څوک چې پکې ښکېل وي په هر هڅه سطحه چې وي هر څوک یې چې حمایه کوي دا به ان شاء الله چې د ولس په مخ باندې راوباسو د دوی هویت به ورته څرګندوو چې دغه خلک دي ما خپل پرسونل سره دا خبرې کړي دي او دا مې ورته ویلي دي چې که په کومه ساحه کې نشه یي توکي خرڅېږي د هغو دپاره به انشاءالله یو پلان منظم لرم که په دې وخت کې دوی د دې مخنیوی نه کوي او د دوی سره جدي مبارزه نه کوي او زه په دې بریالی شوم د خلکو د ولسونو په همکارۍ سره او ما هلته ګرفتاري وکړه او دغه پلورونکي د مواد مخدر مې ونیول نو انشاءالله دوی سره به ډېر جدي او قانوني کړنه وشي چې بیا هیڅ وخت داسې بل څوک جرات ونه کړي چې د پولیسو په لیکو کې د یونیفورم نه په استفادې سره د دې موقف نه په استفادې سره داسې عمل ترسره کړي انشاءالله تاسې ډاډمن اوسئ په خوس کې ډېرې ستونزې دي ترافیکي ستونزې هم رامنځته کېږي په ښار کې چې ډېری وخت همدا لامل یې همدا وي چې ډېری ډرایوران چې دي ترافیکي لیسنسونه هم نه لري نو ستاسو کړنې به په دې په دې هکله مدیر صاحب ترافیک ته ما سپارښتنه کړې ده چې د چک او کنټرول پروسه ډېره سریع کړي او د ګارنیزون سره مشترک هلته دوی خپل یو استازی ولیږي او د خلکو لیسنسونه کنټرول کړي ویګوري متاسفانه یو وخت داسې یو حالت و چې په دې قمندانۍ کې به لیسنسونه یو چا ته همداسې ویشل کېدل او ټلیفون پورته وشو چې پلاني صاحب ته لیسنس ورکړه هر زموږ هیوادوال هر خوستوال هیوادوال هر څوک چې په خوست کې میشته دي او دلته راځي او ژوند کوي غواړي چې لیسنس ترلاسه کړي لکه د پاسپورت په شان دي به خپل مراحل ته یې کوي خپل کورس به دلولي چې کله کورس یې پای ته ورسېدو یو امتحان به ترنه اخیستل کېږي د امتحان په پایله کې ده ته د لیسانس د تعبیر د تذکرې پر مخ باندې ده ته لیسانس ورکول کېږي او دی به د هغې خاوند خو یوه ستونزه بله چې په خوست کې موجوده دی هغه دغه کانتینري موټر دي او بینمبر پلیټ موټر دي چې دا ډېرې یوه جدي او لویه ستونزه ده او دا ورځ په ورځ زیاتېږي یعنی هر ورځ کېدای شي خوست ته ترلاسه ډېر داسې وسایط راداخل شي چې هغه رسمي هویت پاڼه نه لري یا په دا معنا چې نه ګمرک شوی دی نه مسول شوی دی او نه نمبر پلیټ لري یعنی په دې دا چې تاسو وویل چې بې اسناده موټر دی دې کې به تاسو اقدام وکړئ او تاسو باور لرئ چې په دې کې به بریالي شئ چې دا اقدام خو داسې دی چې دا دومره شمېره یې زیاته دی چې د یو دوه او درې او څلور او ترلاسه او سلو نه اوښتي دي په دې کې به موږ وروسته د یو مشورې نه چې د ولایت په مقام کې به ولرو د ولسونو سره به ولرو د ولایتي شورا سره به ولرو دا ستونزه فکر کوم یوازې په خوست کې به نه وي سوا د کابل نه په ډېرو ولایتو کې دا ستونزه شته خو دې دپاره دولت مقام هم څه تجویز نیولی دی کېدای شي هغه تجویز څه هغه ته رارسېدلی دي د ولایت مقام ته خو تر موږ د قمندانۍ پورې نه دی رارسېدلی د امنیت شورا یوه پرېکړه په دې هکله کړې دی چې هغه پرېکړه راورسېږي د هغې نه وروسته به انشاءالله موږ هغو وسایطو ته چې دوی تجویز نیولی دی چې مسول شي او دوی ته لمبر پلیټ ورکړي هغو ته به لمبر پلیټ ورکړو او د هغو نورو په هکله چې څه رقم هدایت وي هغسې به کړنه وکړو انشاءالله دا به زما خپله غوښتنه د شخصي دیدګاه نه دا دی چې کېدای شي خوست کې دغه پېښې نه وي خو په نورو ولایتو کې اکثره بدمرغې پېښې د همدغو وسایطو د موجودیت له امله کېږي ځکه چې حادثې کوي قتلونه کوي اختطافونه کوي ترور کوي انفجارات کوي څوک یې نه پېژني دا واسطه د چا وه بالاخره په ترافیکي کې ثبت نه دی راجستر نه دی نو دا یوه ستونزه دی ګرچې زموږ خوستوال ورونه ډیر زحمت کش خلک دي ډیر باهمته خلک دي ځکه چې دوی په خپلو خالو په تویولو سره د
دی بهرنی ایوادونه پانګه دی وتر داخلي او خصوص کی زبزی کی او دغه یا واسطه نقلی هم دوی دوی دی پانګ یو برخه دی خدا به بهتره ویز ما و اینا دی دی تاسو د تلویزیون دلاری بو دوستان ته دغه وی خوستونه رو ده چې خیره په دی پانګ کې لک څور اضافه کړئ تاسو به وکولای شئ داسې واسطه ولرو چې هغه مجوز اسناد ولري نو ستاسو دپاره د سرخوږي وسیله شي او نه د نورو هیوادوالو دپاره او د قانون رعایت وشي دغه واسطې چې هر څوک چلوي دا د قانون رعایت نه بلکې د قانون سره په مخالفت او په ټکر کې ځکه چې هره نقلیه واسطه په ټوله نړۍ کې د مجوز سند لرونکي او د ګمرک نه مسؤول شوی باید وي حال دا چې دا واسطې نه په ګمرک کې مسؤول شوي دي او نه مجوز سند لري نو موږ داسې عمل باید ترسره نه کړو چې د قانون سره په مغایرت کې وي بلکې داسې باید څه وکړو چې د قانون سره په مطابقت کې وي او د قانون په رڼا کې ژوند کول د آزار او اذیت نه پرته ژوند دی کومه صاحب یو بله ستونزه چې ده او خلک هم ډېر ترې ځورېږي دلته په خوست کې د رشکې چې دي بیخي زیاتې دي نو ښه به دا نه وي چې دوی ته هم لیسنس ورکړلی شي او دوی هم په ترافیکي قوانینو باندې پوه شي او د ترافیکي ستونزې به لږې راکمې شي دا ډېر یو نیک عمل دی د دوی دپاره موږ تجویز لرو زه یو ځل ما وظیفه ورکړ د ترافیکو ته چې تر څو دغه موږ یو دقیقه احصایه د دوی نه ولرو بیا دغه موضوع د مرکز سره شریک کړو د مرکز د هدایت سره سم به دوی هم شامل د کورس شي دوی ته به د ترافیکي لارښوونې وشي او د دوی لپاره به مجوز سند چې لیسانس خبره ته ورکړي مثلا په تاسو باندې چې ډېری خلک د ترافیک نه هم شکایت کوي وایي چې د لاس پلورون کو نه او هم داشنه د مارکیټو کې ګرځي او چې کله شي پر مها هم د رشوت اخلي پیسې اخلي هلته پرچه ورته نه ورته لیکل کیږي او پیسې ترې اخیستل کیږي او ډېری ثبوتونه هم په سوشل میډیا کې نه په فیسبوک کې هم خلکو خبره کړې دي چې ترافیک د بلابلو برخو کې پیسې اخلي یعنی په ځینو خو یې بیخي جبرې کړې ده په ځینو کوڅو نه چې مقصد ترافیک خپله ورپسې ګرځي پیسې ته نه اخلي او دوی خپل غږ یعنې د دوی غږ څوک نه اوري نو دا څومره تاسو جرم ګڼئ او څومره بله خبره ده چې یو ترافیک راپورته کیږي او د لاس پلورونکو نه پیسې اخلي دا خو تاسو ته بهتره مده چې معلومه ده چې رشوت ورکوونکی رشوت اخیستونکی او څوک چې دغه منځګړتیاوې کوي دا ټول په دې عمل کې ښکېل خلک زه یو پلان لرم که خدای وکول چې د ملایب د مقام سره په شریک کېدو کې او د کشفي ارګانونو سره په تفاهم کې موږ وروسته داسې یو تجویز لرو که ومکولی شو د دې ټولو دپاره د یوه هویت یوه دقیقه پاڼه جوړه کړو او دا د یوه درو کشفي ارګانونو څخه ورته تایید شوی وي دی به کارت لري او د لپاره به یوه معینه کرایه د شاروالۍ د خواسه تعین شي دی بیا کولی شي په هغه معین ځای کې چې شاروالۍ د دوی دپاره تعینوي په هغه ځای کې به ولاړ وي خپل کار به کوي دا چې ترافیک د دې مسؤلیت لري یعنې دا صلاحیت لري چې هغه پیادهروونه خلاص کړي یا د سړک په سر باندې موټر ولاړ وي یا سړکونه خلاص کړي دوی هغه کسان چې پیسې ترې اخلي یعنې پیسې ورکوي نو هغه په هغه ځای باندې که ازدحام هم وي که سړک هم بندېږي نو ولاړ وي یعنې پیسې ورکوي او که څوک پیسې نه ورکوي هغه سړک نه لرې کوي تاسو به جدي اقدامات په دې برخه کې څه وي تاسو ته بهتره معلومه ده د یوه پروتوکول له مخې پولیس ترافیک د یوه تفاهمنامې په رامنځته کېدو سره د ښه همکارۍ او د ښار د ښه نظم په خاطر د شاروالۍ سره یو تفاهمنامه کړې دی چې شاروالۍ او ترافیکو په ګډه سره لارې د خلکو پر مخ پرانیزي سرک چې دی د ترافیک معنا عبارت د تېرېدلو راتېرېدلو د وسایطو د نقلي د عامه سرک پر مخ پیادرام چې دی د آبیرینو لاره ده چې هغه باید خلک چې موټر نه لري په پیادرام کې راکړي بدبختانه یو تعداد خلک د فرصت نه په استفادې سره ناوړه ګټه اخلي او خپل هغه لاسګاډی یا کراچۍ یا ورته خلک وایي دا د سرکونو په داسې یو ځای کې دروي چې هلته ازدحام ډېر وي او مانی د جریان د ترافیک ګرځي په لومړي کې به د یوه نږدې تماس نه د شاروالۍ سره د یوه ناستې د
ترافیک په شمول په یوه ناسته کې به دا موضوع څیړو. هیچ چا ته په خوست کې اجازه نه ورکوم چې د یو غریب څخه چې هغه په خپلو خولو کې د ګردونو نه په استفادې سره د سلګونو میکروبونو چې دا استشام کوي څوک یوه افغانۍ واخلي او یا دا اذیت کړي. خو یوه خبره ډېره اړینه دا ده چې د هغو لپاره باید داسې یو ځای پیدا شي چې دوی هلته کار وکړي. دا کار باید ښاروالي مرستې سره امکانات لري، خو پولیس دا امکانات نه لري چې دوی لپاره یو مشخص ځای پیدا کړي، یو بازار پیدا کړي، دوی لپاره یو تمځای پیدا کړي. دغه تمځای به ښاروالي کوي، ترافیک به د دوی سره همکاري کوي، پولیس موږ به هم همکاري سره کوي چې دوی هلته انتقال کړو. د دوی نه مې هیله دا ده چې د سړکو مانیر وګرځي او هر چانه چې کوم پولیس تقاضا کوي، توقع کوي او دوی نه غوښتنه کوي. زما د دوی نه هیله ده چې 0508 شپږ یو دوه درې څلور پنځه دغې شمېرې سره چې مستقیمه زما شمېره ده ما سره تماس ونیسي. زه انشاءالله هغه مفسد شخص چې د دوی نه تقاضا لري په برمنډه توګه درته وایم چې د قانون منګولو ته بیوسپارم. هیچ چاته اجازه نه ورکوم چې هغه خلک چې موږ ډېر پروګرامونه هم جوړ کړي دي، ان دا چې ځینې ترافیک لاس په لاس هم په رشوت نیولي وو، بیا هم په دې کې اصلاحات نه راځي، یعنې له تاسو وړاندې نو که چېرته داسې بیا هم تکرار شي، یعنې درکن تر یعنی تاسو به اقدام جدید دوی چې هغه کس به له دندې ګوښه کوئ، یا به دې ته سنګینه سزا ورکوئ، او یا به تر څو چې په ښار کې بیا هم داسې کړنې ترسره نه شي. د اساسي قانون صراحت دا دی چې کشف د پولیس وظیفه دی، اقامه د اول څارنوال او حکم د قاضي. موږ قاضیان هم نه یو، څارنوالان هم نه یو، یعنی د ده هاوراق د ده د کړنو په مطابق به ترتیبوو، عدلي مراجعې ته به ولېږو، هغه پرېکړه به وکړو. موږ لر جدي یو، هېڅ هېوادوال به دا حق ونه لري چې د بل هېوادوال په حقوق باندې تعرض وکړي. ډېری وخت کومان صاحب راځو یو لنډه وقفه اخلو او بیا هم کومان صاحب بیا هم خبرونې ته دوام ورکوو. قدرمن اوریدونکو، د یوې لنډې وقفې وروسته بیا هم زموږ سره پاتې شئ. څه په وروستۍ کې که تاسو سلری او پوسټوالو ته هغه څه چې ما تاسو غوښتل چې درنه پوښتنه وکړم او ما پوښتنه ونه کړه، نو مهرباني خوستوالو ته څه ویل لرم؟ زه د خوست شریف و قدرمن و با عزت مجاهد پروره او با فرهنګ خلکو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله تعالی ستاسو پولیس به ستاسو د بچوی په شان ستاسو په خدمت کې وي، د هیڅ جرم کتمان به نه کوي. په ډیر جدیت او قاطعیت سره به د مخدره موادو، د جنایي جرمونو، د قتلونو، د غصب په ضد باندې به مبارزه کوي، او تاسو هر وخت کولی شئ خپلې غوښتنې په مستقیمه د دوی نه وکوئ او دوی مؤاخذه کوئ، راوی غواړئ، محاسبه ورسره وکوئ، حساب ورسره، او دوی به تاسو ته حسابدي وي. که چیرې موږ تاسو ته حسابدي نه وو، دا په دې معنا ده چې موږ غواړو چې د مجرمینو سره حسابدي شو. زه تاسو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله ډیر زر به تاسو په دې امنیتي وضع کې تغییر وګورئ، او موږ په دې لنډو ورځو کې تقریبا 9 نفره و قضیې لرو، چې دوه قضیې د سرقت مسلحانه دی چې بالفعل د یو میل تفنګي سره ګیر شوي دي او خپل جرم یې هم اعتراف کړی دی. مجرمین فعلا په نظارت خانه کې دي. 2 نفره د قتل په ارتباط باندې نیول شوي دي، شرکا د قتل دي، او 3 نفره نوره چې غیر مسؤول وسله والو وسلې درلودې د خپلو تومانچو سره نیول شوي دي او خپل جرمونه اعتراف کړی دي. اوراق یې ترتیب دي، انشاءالله تعالی چې د رسمیاتو په پیل سره به د عدلي مرجع ته ور وسپارل شي. او ستاسو نه مې دا هیله ده، هغه اوراق، هغه دوسیې چې موږ عدلي مراجعو ته ورمعرفي کوو، ورلیږو، هیله مې دا ده چې په هغو باندې اجراات وشي او هیڅ مجرم په اصطلاح آزاد پاتې نشي او هیڅ بیګناه د قانون منګولو ته ونسپارل شي تر څو د اذیت او آزار سبب ده. ډېر زیاته مننه کومان صاحب چې تاسو خوشحاله د تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو،
زموږ ځنګړي مرکه هم دمروه تر بل بیا چې زن سملیوال او هم د کمرې په برخه کې مو زیارت خان داخل ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو. تر هغې در سره خدای پاماني کوو. خوشحاله بریمن او سر لوړې اوسئ.